جوړ په خیر ټاکل شوی چې له یو شمیر افغان چارواکو او مطرحو سیاسي شخصیتونو جوړ یو پلاوی طالبانو سره د خبرو لپاره قطر ته سفر وکړي. په افغان حکومت کې دننه ځینو باخبره سرچینو ویلي چې ټاکل شوی دا پلاوی د جمعې په ورځ دوحې ته ولاړ شي. سرچینو د موضوع د حساسیت له امله د نوم نه ښودلو په شرط زیاته کړه چې د دې سفر هدف په لوړه کچه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د بین الافغاني خبرو بیرته پیل او چټکتیا ده. سرچینا زیاته یې دغه پلاوي کې د افغانستان د ملي مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله، مخکنی جمهور رئیس حامد کرزی، د سولې په چارو کې د افغان دولت وزیر سید سعادت منصور نادری، یونس قانونی، حاجی محمد محقق، کریم خلیلی، فاطمه ګیلانی، عبدالرشید دوستم، ګلبدین حکمتیار او سلام رحیمی شامل دي. طالبانو د دغه پلاوي له احتمالي ورتګه هرکلی کړی. د دې موضوع د لا بحث لپاره مو دلته سټډیو ته بلنه ورکړې قومي مشر ښاغلي ملک نظام ته. نظام صاحب سړی مشرې باس ته په خیر راغلې او مننه کوو چې موږ سره په دې پروګرام کې ګډون لري. لومړۍ پوښتنې په توګه کراتی ووي، دوحې ته د جوړپړو افغان سیاسي مشرانو د پلاوي د سفر موخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تسل صاحب، تاسو ته او د شرق رادیو تلویزیون کارکوونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا خو دا کوم پلاوی چې زی دغه پلاوی تک خو ډیر مهم دی دوه تا، او به چې اوربند باندې بدوی خبرې کی سره چې اوربندو کی خو د ارزنه مخ کې زما نظر دا دی چې دوی لګه دغه کوم پلاوی چې دی به چې په دې کې د ولسونو نه خلق واخلي، ځکه چې زیاته قربانی تاسو ته تسلسل به تر معلومه دا ولسونه ورکی پارسا کې پولیس کې پولیسوالې کې جنگونی زیاته قربانه چې قرباني چې ورکی ولوسونه ورکی خو به چې بیا وګوري دولت وګوري چې د ولوسونو نه داسې ادباری کسان واخلي چې هغه یو طرف ته نوي نه دولت طرف ته وي نه د طالب طرف ته وي، به چې په میدان باندې صفا خبرو وکړي چې سوله وکاز موږ د پاره وکا خپل شخصي ګټې ما دغه کوه، دولت نظر بم واخلي چې دولت ملامت ته سول نه کوي، کو طالب نظر بم واخلي او طالب بم وګوري چې طالب ملامت ته سول نه کوي. دوی خو اوس په یو بل باندې دغه انتقادونه کوي، وایي چې دا سول نه کوي، بل وایي چې دا سول نه کوي. نو ښه خبره به دا وي دولت ته پاره چې په دغه ملک چې پلاو کې علما به طرف علما ولسونو کې خاص کسان واخلي ځان سره، اولته بوجي ګډون پکې وکړي په دغه کې. بل دا غونډه ډېره یو بهترینه او یو ښه غونډه ده، او الله پاک دې نور په افغانانو باندې رحم وکړي، او الله پاک دې دا غونډه زموږ اخیری نه غونډه کی او چې تلپاتې په افغانستان کې تلپاتې سوله راشي او امن راشي، الله پاک دې د امن ذریعہ وګرځي. د افغان سیاسي مشرانو د پلاوی کم سفر چې دوه ته کیږي مګ پیل کی ویل چې د ملي مصالحې علي شورا د مشر عبدالله عبدالله په ګډون په خوانې ولسمشر حامد کرزی او ترڅنګ نور به سیاسيون په دغه پلاوی کې شامل دي، او زید طالبانو سره به په ځینو مهمو مسایلو باندې به خبرې کوي. که څه هم طالبانو به هم ارکلی کړی ده چې کوم مشکل دی سر نه لري راشي او تر څو ورسره په ستونزمنو مسایلو باندې بحث وکړي. د پلاوي جوړښت ته له کومې زاویې ګوري، دغه پلاوي څومره برابر جوړښت یې څومره ښه دی؟ ګوره، جوړښت ته به اوس موږ به هغه طرف ته نه ګورو، ځکه چې افغانستان ډېر په بد حالات کې دی. یو طرف ته همدا موږ وایو چې یو طرف ته طالبان چا په لاس کې نیولی، بل طرف ته دولت چا په لاس کې نیولی دی، په خپل منځ کې جنګیي. لکه د پښتو متل دی چې په وخه بل څوک خوري هډوکی زموږ په مخې ته واچوي، بیا په خپل منځ کې سره پاختي او په هډوکي باندې غاښونه مو غورځېده. نو زه خو دا زما د نظره ښه کار دی دوی چې دغه زموږ سیاسي اتفاق وکړي انشاءالله، او دوی یو موټی یو لاشي افغانستان جوړم دی، بیا د بهرانه دغم نه کیږي پکې. کو دوی هدف دا وي او دوی په اتفاق باندې چې دغه پلاوی کوم دی چې موږ بس نور په افغانستان کې د افغانانو لپاره د الله رضا لپاره د خپل ملک لپاره یو روغ خبره کوو او داسې خبره کوو چې هغه الله تم خوښوي، ولسونو تم خوښوي، نو ښه کامیاب ټیم دی. پلاوی کې کوم کسان چې زی دوی به یو واحد نظر طالبانو ته په دوحه کې ولري، او که دغه د سیاسيونو ترمنځ کوم چې تلونکي دي د دې ترمنځ سیاسي اختلافونه شته دي؟ نه، سیاسي اختلافونه خو موږ افغانان ټول لرو سره، خو بیا هم چې دغه کوم پلاوی دي ان شاء الله دغه اوس خو حالات په خپل باندې ول دوی قرباني نه دا ورکړي، دا کوم مشران چې دي یو قرباني نه دا ورکړي، خو زما بچي زما ورور ستا ورور دا مړ کیږي.
کوچر ته دوی قربانی ورکا دوی پامه غورز حقیقت کو لزی دا بیا سولم غواړي دا بیا امنم غواړي دا بیا وطنم غواړي خو الله دی وکي موږ به الله نه دا غواړو چې دوی په یو اتفاق او اتحاد شي دوی خپل منځي او خپل مقصد خبري ونه کی او نور په افغانانو باندې رحم وکي ځکه چې دا 15 میلیون افغانان او د دوی خلو ته او د دوی مشورې ته ناستي خو الله پاک ته دا وکي چې دوی ورانه خبره د دوی په جوبو باندې روغ راشي او افغانانو ته سوله راوړي احتمال شته چې دواړه لوري افغان دولت او د طالبانو پلاوی په دوحې کې د سولې په ټپه ولاړ مذاکرات یو ځل بیا به چټک کړي او یوې نتیجې ته ضرور رسیږي او دا خوشته ده ځکه چې طالبانو خو چې خپل مذاکرات درولي او جنگ ته مخه کړې وه هغه خو هدف دا و چې موږ به افغانستان په جمعه کې یا په لس ورځې کې یا په دوه ورځې کې مطلب ونیسو طالبانو دا کار مخکې ولې نه کوو له افغان حکومت سره اوس یو څه ډول معامله و چې دواړو په خپلو منځونو کې وکړله چې به تمه دا پیدا کېږي چې دواړه لوري به خپل مذاکرات چټک کړي ګوره دلته دوی چې دا جنگ په مخ وي و دوی وکړه چې په جنگ کې کامیابی نشته هیڅ کوم هدف تر لاسه نه کړ ډېر تلفات ووړي د افغان دولت ته ووړي دا عین تر پاکستان ته ووړي دا ځکه چې موږ زیات وینو پاکستان ته ډېرې جنازې لاړې ډېرې بې حده جنازې لاړې ته 15,000 نه اوښتي جنازې پاکستان ته لاړې کور کور ته مړه ورسېده او افغان طالبان موږ سره جنگ کوي کومه وجنی کومه پریدی خو زما خپل افغان دی د بهرني ملک یا د ګاونډي ملک خدا ما حق نه لري چې مداخله وکړي بیا هم په دې باندې اوس وړي هغوی چې ور ډزبندي وکړي او دغه وکړي چې دا دغه لږ دومره دغه کړي چې د خلکو د نظر نه وغورځېږي چې د خلکو د خولې نه د خلکو د نظر نه وغورځېږي نو ډېر امکانات شته دی چې انشاءالله ډزبندي به وکړي او ډزبندي کې باید چې دولت دې ته متوجه اوسي چې کوم رینجرې یا کوم ټانکونه دا د لاسه ورکړي هغه پاکستان ته وانه وړي باید چې په دې کې دغه کوم پلاوی چې دي باید چې اول خبره په دې باندې وکړي چې زما د افغانستان کوم مهمات رینجر موټر ګاډي دا چې نیول شوي دي باید چې دا ونه وځي بل کومې ساحې چې نیول شوي تکتیکي شاتک ته شوی دی باید چې دا ساحې بیرته پاتې شي وته افغان دولت ته پاتې شي د هغه نه بعد باید چې دوی په اوربند باندې خبرې وکړي او خپل رضایت په ښکاره کړي ځکه که داسې ونه شي نو په دې اوربند کې ځکه چې په اوربند کې خو بیا جنګ نه کیږي نو زیات د افغانستان اثار د فوج او زمونږ ملي شتمني هغه به پاکستان ته لاړه شي نو باید چې په دې باندې غور وشي د اوربند نه مخکې د ډزبندۍ نه مخکې باید چې په دغه خبره وشي چې باید چې د افغانستان کوم ګاډی رینجر لارۍ ټانک دا پاکستان ته وانه وړل شي حکومت ولې د دې کار مخه ونه نیوله هغه وسایط چې طالبانو ته په وروستۍ شدیده جګړه کې په لاس ورغله په ځینو ولسوالیو او ځینو سیمو کې او تاسو ادعا کوئ چې پاکستان ته واړول حکومت ولې د دې شي مخه ونه نیوله ګوره حکومت خو لګا موږ او تاسو خینو فقط درې یا څلور نفر دي دوی خپل کار په مخ وړي خو موږ او تاسو پریدو دغه کوم پلاوی چې دي چې اوس قطر ته ځي خبرو ته ځي دا خبره به اوږدو هم نه خو همدوی په مخالفت باندې دا څلور کاله یا 15 کاله یا 6 کاله نه دي ولاړ دا ولسونه یې نه پسوله آیا که دوی دولت ته لاس ورکړي همدا چارواکي همدا سیاسین لاس ورکړي دولت ته همدا ولسونه لاس ورکړي دولت ته چا جوړ دی خو همدوی لاس ورکړي ورته دا جنګ دا بدبختي چېرته ده خو بیا هم زما د افغان امنیتي ځواکونو ته د شرق تلویزیون د لارې سلام دی چې په هر ځای کې او په هر سنګر کې دي ښه خپله مېړانه ښکاره کړه او زما د دوی مشرانو ته سلام دی چې خپل مورال یې د لاسه ورنه کړه زما د افغانستان ولسونو ته سلام دی چې دوی د دونه ملاتړ وکړه خو که داسې یسین د ده خلاف نه وای د دې نظام خلاف نه وای نن به دا حل په موږ نه راتلی فقط په ګوتو شمار یو څو سیاسین دي
کدا د دین نظام په خلاف نه وای د افغانانو په خلاف نه وای نن به دا حالات موږ نه راتلای. بله مذاکرات د پیل سره به تاوتریخواله په افغانستان کې راکم شو که به خپل حل باندې پاتې شي ان شاء الله. زیات دغه خدا دی چې جنگ بنور زمونږ تاسو تاخیری ټکیم وي جنگ به نور ختمیږي کو دغه زمونږ کوم رهبران دي دوی پاتې شي او دا سیاسي لاسو ته ورکړي او اتفاق اتحاد وکړي انشاءالله په افغانستان کې نور نه خو په درې میاشته کې جنگ ختم دی. طالب به هم راځي کو خپل تجارت به کوي خپل کور ته به راځي او سوله به هم کوي ښه په نره سوله به کوي ښه اتفاق به کوي ښه په خوشحالۍ او پر ورولۍ به سوله کوي. خو درې میاشتې کې کو دغه سیاسي نو اتفاق وکړه زمونږ د افغانستان سیاسي نو اتفاق وکړه یو طرف ته بل طرف ته د پردو لکسس و موټرو په بنګلو باندې او پردو پاسپورټو باندې ونه غولېږي نو انشاءالله په درې میاشتې نه زیات ټیم نه نیسي او جنګ ختم دی په عموما افغانستان کې. بله قدرمن نظام صاحب ډېره مننه چې راغلي زموږ پروګرام ته برخه مو واخیسته. مننه کور مو ودان لامدې سره مو دا خبری پروګرام پوره شو.